سری زنن می بیا لخپل سیوری سر خبری وکړې هغم ستا بشان خاموش ولرو ما تری و پختل ولی هر وقت را سره هغم مسکی شو بیبی زکه چې ستا بشان زم یوازی کله چې خلک خپلو کورونو ته ستنېږي او د ښار شورورو خاموشېږي زه له خپل سیوري سره په لارو ګرځم د هغو خوبونو په لټه چې مات شوي دي زه او سیوري مې دواړه مسافر یو دوخبه او د لاره روان یو زه او سیوري مې دواړه ژاړو خوښ یم څوک نه ویني به فکر کاوه چې مینه منزل وي خو معلومه شوه چې یو بد سفر وي ځینې خلک راشي د ژوند بدلولو لپاره او بیا لاړ شي د ژوند خرابولو لپاره یو وخت مې د ستورو نه پوښتنه وکړه چې ولې ځینې هیلې نیمه لار کې مړې شي هغوی راته ویل ځینې کیسې د پای لپاره نه وي لیکل شوي سره پاتې شي نامت دی نن مې خپل سیوري ته ویل که یو ورځ ورک شم ته